د پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی راتګ کابل ته او د طالبانو حکومت سره خبرې اترې. د افغانستان د تیر نظام د ملي امنیت شورا سلاکار حمدالله محب کابل ته د پخوانی ولسمشر اشرف غنی راتګ په اړه غږېدلی دی. سلام، ستړي مشئ. په سر کې یادونه کوو که مو چینل نوي سبسکرایب کړی د تازه او مهمو خبرونو لپاره افغان ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ. په دې وروستیو ورځو کې کابل ته د محمد اشرف غنی راتګ او د طالبانو له حکومت سره د خبرو اترو په هکله ځینې خبرونه خپاره شوي دي. حمدالله محب کابل ته د پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی راتګ رد کړی او په دې اړه یې خپرې شوې اوازې بې بنسټه بللې دي. هغه تیره ورځ په خپله ټویټر پاڼه له اشرف غنی سره اخیستل شوی تصویر خپور کړی او ویلي دي چې په داسې سولې باوري دی چې د افغانانو ارزښتونه پکې تر پښو لاندې نشي. په افغانستان کې د طالبانو حکومت هم د دې هیواد د پخوانی ولسمشر له ټیم سره خبرې اترې او کابل ته د هغه د راتګ خبر رد کړی دی. د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. د نورو تازه او مهمو خبرونو لپاره افغان ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ او خپل نظریات مو را سره په کومنټ کې شریک کړئ.